نو یو کام بمونگا اگر گنو کم چیو فطری جغرافیا کی دی فطری جغرافیا مطلب دا غرون نا غرون ایسر ہے دونے دی یہ دریا بنا سر ہے دونے دی نو دا فطری جغرافیا یہ سہراغانی سر ہے دونے دی نو دا فطری جغرافیا شو دیگه چې کوم خلق وشي کی دا خلق بقان اسان لفظونه او دغه قام په خپل ځان له حکومت جوړي او دغه حکومت کې به څوک مداخلت نه کوي بار نه نو په هغه حساب 1648 مایده چې وا د هغه تر مخه ټول قانونو کوشش کولو چې موږ د سوورنټی تر لاسه کو دا سوورنټی بیسز وو سوورنټی بیسز سو جغرافیا وا او خلقو نو جغرافیا به فطری وي او خلق با خپل حکومت ځان له خپل جوړي دا دو سيزونه د اغي بیا سيزو او په دې جغرافي کې دنه نه چې سمره ام پالیسي جوړول دي حکمرانی کول دي هغه حکمرانی به د خلکو حقي په دې اتفاق وشو اوس د دې اتفاق تر مخه افغانستان فطری جغرافي لرلا یا هند فطری جغرافي لرلا یا پښتونخوا فطری جغرافي لرلا خو د دې د خلکو سوورنټی نه Sovereignty, they had lost their sovereignty. Salimiyat baile leo, istiqlal baile leo. Istiqlal zaka baile leo, chi British Empire yo gaare ta, or Soviet Union bale gaare ta, incursions kadeo, laka mudakhila tunay kadeo. Ghat kuwa tunu, no aga ghatu kuwa tunu, khuba aga muayda protect ko laga na. Vajay ghat kuwa tunu pakhpala, malik se, malikan tar meza muayda ushi ka na, vajay malikan bae pakhpala maati bae khudi da ta posni shu kole, chi malik se bda khuta sukhpala jaraga ki value ka na. ملک تو خو بیا دانی شویل دا ملکان هو نو غازی امان الله خان حکومت کی راغه ځوان ولکو بیخی الکو اتلس کال عمر یو کنو لس کال عمر یو خدا اغا او کنه ستاسو نه با ام لک شروع په یو حساب کوته ګوري او د ذهن کې چونکه ډیر ماشوم ته بنه ذهن کې دا وکنه چې دا سنگه به یو آزاد او خپلواک حکومت آزاد او خپلواک افغانستان آزاد او خپلواک اولس چونکه جرمنی تم تلو فرانس تم تلو په دې دوران کې سبق مبکلم تلو نو هغه لیدلو چې جرمنی او فرانس څنګه آزاد او خپلواک دي هم تم سو سو واره راغلو نو دا لیدلو لکه په دې خبرو چې دا څه شي دا آزادی او خپلواکي څه شي نو چې دې څنګه راغې کنه نو ډمبه کار خود دا وکړي چې د خپلواکۍ اعلان وکړي چې نن پس به زمونږه که ساوت ایشیا سره پالیسی وی او که مغرب سره پالیسی وی دا مونږ په خپل جوړو دی کې په بل څوک نو ظاهر خبره چې دا خو برتانی چیلنج کولو کنه نو برتانی فوجونو چړایو کا حمله وکا بریدی وکا نو د مخ کې نه ذهن تیارو لکه مخ کې نه ټیک ټاک پلانینګ کړو جنگ وشو او جنگ افغانستان وګټلو نو د برټش امپایر واز پوشډ further to the south that the attack sin the pore ushrale shuda se bartanvi fojuna no da da tol geography che da tol geography padi war sar bi asalaw ka chitik da da attack nawala tar jamro da pore jamro da waqt ki da jamro da pore tik da de ki ta su khpal basis ka wi yo ka khpal fojuna wi da satle shi khud jamro da khwa ban rawi بس دا یو معاهده وشي جنگ نه وروسته یو معاهده وشي یو جرګه وشي دغه شان یو معاهده وشوه عرض مې دا و چې دلته یو حرکت روانو نو یو غاړې ته ترکی کې حرکت روانو سویت یونین کې حرکت روانو بلې غاړې ته افغانستان کې حرکت روانو او په داسې صورت کې دلته د برطانوي امپایر حکومت و او سخت حکومت و سخت حکومت له مطلب هر څه قبضه و ټکسونه ځمکې لارې ګودرې هر څه په قبضه کې او دای د صبح چې و پښتونخوا دای د پنجاب برخوا او د کمشنریټ دلته به کمشنر ناشو یو نو روسکی په حال کته سولیدلی اسلامي کالج کې د روسکی په کمشنر وو لکه گورنر زکنو چې صبح نو د افغانستان برخ د پنجاب برخوا بیسیکلی خجی اوس دې صورتحال کې تاسو ګور یو سیاسي ماحول یو ټولنیز ماحول سو دنه سه صورتحال لکه تصور کې چې سه صورتحال وو نو یو خو فیوډالیزم نو د فیوډالیزم په ذریعه د ری فیوډلایز کوله مثلا د فیوډالیزم نو لکه څنګه چې په ویسټ کې او د فیوډالیزم تصور ده کنه د جاګیرداري تصور د جاګیرداري نو دا خو ډیر داسې سماج چې سره خپل کې
تور دسوی اگریرین سماجو اگیلیٹیرینو مطلب زری سماجو سبسسٹنس اکانومی وا مطلب لگ لگ سیزونو پاگے بے گزارا کولا او اگر گزارے بنیادی یو بل سر ورکرا راکرا وا یو بل سر ناستا پاستا وا اجری وی جرگی وی کنا دلتا خدا سماجو نو دا اجری وی جرگی ظاہر خبری چما تول غختل کنا اجری جرگی چما تکی نو چی یو کس لے بلاش زمک ورکا اگر وقت کی دا پاور دا غصو سنٹر سو زمک وا زمک سر تڑلے پاورو چی تا سر سمر زمک دا عمر تا پاور فولی دا غشن صورتی حالو نو چی چال تا زمک ورکی عمر والا پاور ورکی دوست مثلا باجور دا غچیو نوابان چیو یا دا سوات والین چیو یا دا چترال میتران چیو کنا دست دا خودی دا پارا خونو ناست کنا خود دیتا با هر کال با تنخارات لالک هر کال بیا چالا بیا دیر ضرور پیور کولی چالا بیا سلوی ضرور کولی چی ساتا دا خالک دا طول سوات ساتا دا ستا پر ڈسپوزل دا نو اگر بزان لپولیس مولیس جور کرده و دا جور کرده نو بیسی چل نو شکولی دا به نو شکولی چه افغانستان سر بزه پالیسی مثلا زمان بسی یا هند سر بزه ما پالیسی نو ریسی چل نو شکولی که سوک بلک خسده و ناغب سکولو نمولو نجور که سوات توالی مثلا سکولو نمولو نجور که که سوک بداشان زمان پشان و ناغب دیر دنواب پشان بیا سکولو نمولو جورول بینا اغی بانده اغی که ازادو چی لکه تسکول وانولش و جورولش پده که ازادو داشان ده چترال میتر پیوسیس کی بازادو خو نور خو ارندون اخوام نشوری ده که نا نو بیا بزی امیر حبیب اللہ خان چی دغه کولو کنه نو هغه به داوی کنه چې دا کم ځای کې انګریز ناز دی نو چې یو خو چترال کې مناز دی نو هغه ارندو باندې وایي چې دغه تلار ما ګرم چشمه ته بس بلار مخکینه خبره ده نو ول ته بخل کو راته وی چې ګوره ستاسو د امیر حبیب اللہ خان وې زمونږ وې دا ټول شول غریب تبا کړی دی نو ما ودل ته خودغه ناز تو کنه جمالدار سی بناز تو کنه نو خو جمالدار پس راغلی چې ستاسو شول غری وی نو لکه اسونه کم ځای کې دنګول کنه خو دې کې به کول خو کدلت جمعدار نو ہے نو خو بیا غوالی برات لو لکه ضرورتی سو خو خدا پوستونا ما تول غفت لکنا دی چی کم کم زیکی ناسو کم کم زینا با افغانستان دی کم زیکلو بارحال عرض می داو چی دغشان صورتی حالو چی خلقی زی پا زیکی نولی و اغیت زی پا زی مرات ورکول و دا مرات پا بدل کی با انگریز اگی دا پارا دا خلقو کنٹرول ساتلو نو اگی کنٹرول با سنگ ساتلو تاسو لگ بیا تصورو کی بیا با سنگ کنٹرول یو طریقہ خو مخامخ دا زور واکنا خو لکه دیر نو پشان بلا طریقه در سواد دواله نو پشان و نو اغا طریقه سنگه و نو بحرا اگی به سنگه کول دا چه کم خلقی کینو لیو بیا بدی سنگه کول نو یو خیب زمکه سر پاور ترده زمکه سر خلق رو کرده دیر شه خلق به زمکی ساته لی او چه کم نور خلق به زمکی ساتی نو اغا نور خلق بیا دخفل جون تیرول لپارسی چل گئی لکوی دا انتلیجن گیس لگوی کنه It's critical thinking لازمی نتیجه سده مثلا دلتا یو که سر فهیم سر طول از مکه دا فهیم سر طول از مکه دا اگه سر لگ دیر جمعداران ماماداران پلانی دنگری غم دا لیوی میوی و خاصدار ماسدار مور سر دی مثلا توپک ماریم لگ دیر کولیشی او خلکو تا مسلیم جوڑویش مسلی حل کولیمشی وغیر وغیر مجیسٹریٹ موری چی دیور تلیکل ورکنو مجیسٹریٹ اگه کارو کی دیلی کلور کی نو ڈی سی اگر کارو کی کنن نو یہ خدا کی سروانوا دی نور دا زمونگا ٹول چس کم ناسو مونگا سے چل کولو یو خدا دا غزمہ کے کار کولو نو دیکانانو بل بیس کول دا دیکانانو دا پارس یوی پکارو آس اوزار پکارو نو سخل کو باغ اوزار جوڑول نو اگر ترکانو بیس خلکو ظاہرہ جی کپڑے غستل غختل کنن نو بیا بس خلکو دا گی دا پارا کپڑے جوڑو لے نو آبا جولاو نو آبا کڑای لگو لے وا نور بولا سپلائی جوڑو لے ناغا چمیار شو نور بولا غایان مایان علالول نو آگا کساب شو نور بس کولو صفائی کولا نو چوڑیش نور بیا دا خوشالے پا مکو کی ڈول غگولو نو آگا ڈم شو نو دا ڈم او ترکانو نئی او اختم اختم جوڑو نو نئی او ترکانو ڈم او جولاو چمیار او پلانی او پلانی چی او کنا نو بس دا دا سی مخلوق او کنا چی بس دا ہر وقت ہر چا داغ پا ست و مرخ پای خویش ہو کنا نو دا دا اختیار نا با ہر خلقو خدا ہنرمندو لکا ہنر خودی او کنا
ملک خناس دے دغه لګول د الک او بروړه الک دار وړه الک دا وړه لک دا خو پیراسایټ کنه دا خو انګریزانو پیراسایټ کینو له سیمه چې انګریز خپل پیراسایټ نو خو د ام پیراسایټ کنه ما ته خلک کله نا کله وې اوس کنه وی چې ګوره دا دلته ټنل چې جوړ شوی دا د انګریزانو په وخت کې جوړ شوی بیا وی چې څه کارونه خو هم کړیو کنه نو زه ورته مې دا ښه کارونه به لندن کې کړیو کنه خدا دو سو کال به مونږ دومره زپلو نه خپل کلی کې دې کوي کنه زما کلی ته ولې راځي خپل کارونه دي کنه زه در در شمه باړه چې زم چې دا ښه کار دل کوم دا ښه کار ته ویل کخ بڑا بیره کې کوه کنه دلته څه کوي ها دا اوس خو دغه خلکو خو اوس دا یو ملک صاحب دی یو ملک صاحب دا دی کریټیکل تھنکینګ کې زی ښه لکه نتیجو ته زی دا ملک په یو کلی کې دی دا ملک په بل کلی کې دی دی ملکانو با چې په یو بل خپل طاقت خولو یا خپل شان او شوکت به خولو نو به څنګه خولو جیدات هم مثلا یو مرده زا دغه پاور یو مرده خود به څنګه خول چې لږ ما خپل نیک تا خپل اقات به څنګه خول یو خو چمچه وا خوش آمدگری و سمادا بالکل صحیح ده خو خوش آمدگری مخکاری کنه یو شی چې کوم مخکاری لکه ډیمانستریټ کیږي اگزیبیټ کیږي اب سینګ مثلا کله دې دا ټول د ګارډ زی بس دا چې میارم د ګارډ دې سحر زی سلام کوي د خان او د نواب سے مازیګر دم ورزی بلورز د غورزی بلورز جولا ورزی سلامونه کیږي لکه ټول ورز سلامونه روان دي دا د نواب شاه علی خان دغه مشهور دلته دی تاکال وو کنه نو یغه روان سوک روانو کنه یو ته چې ناب سیب سلام علیکم نو مشهور خبره ده سی عام خبره ده کلو کې عام خبره ده نا ورته وی چې په تاکال کې اوسې کې نواب ته خوستا پلار سلام کوي نو سلام خبر ته پلارم کولو لکه سلام خو کولو دا ټوله کې سب روان و کنه یعنی د به د خپل آقا چمچګری کوله او د به دینو رو چمچګری کوله ځکه چې پاور لیسو دے د خپل اکا مقابله کې پاور لیس زګی چې ورته پته وي چې دا ورکړی چا کړی دا بے ځای ورکړی کړی دا لکه غیر منصفانه ورکړی کړی دا خو د دو او د دو ترمنځ به چې څوک زیات خپل اقا ته ځان نږدې کی یا ځان د خپل اهمیت اظهار وکړي ایکسپریس کی خپل اهمیت نو دی بدای څنګه کول ها انټیوشن ستا مطلب دا دی چې سر پروګرام کې دی چې فنکشن بالکل تر ټولو غټ اگزیبیشن دا و اگزیبیشنزم چې کوم هغې کې راغی که نه او وخت تر وخته بیا هغه باقاعده د کلچر اختیار که د کلچر یو قسمه ټریټ جوړ شو ویلیو جوړه شوه هغه دا وایي چې ودونه کای نو د ګیر چاپیره ټول خلک دومره دیګونه پاخه کا دومره میخې الالې کا دومره غوایان الال کا چې د پلانی نواب سے واده چې دی که نه دا به راروان سل کاله یادیږي نو بیا به د چې دا کار کولو نو بیا به د هغې نه لږ زیات کولو که نه نو بیا به د هغه نه لږ زیات کولو که نه نو بیا به د هغه نه لږ زیات کولو که نه ځکه چې هر چا کوشش کنه چې نواب صاحب دا نواب صاحب پکې اصل پېښور غټ شی و که نه غټ نو دلته خو څلور پنځه خاندانونو د اربابونو اربابانو نو کوم ارباب پکې زیات دغه ته نږدې شي خپل اقات ته نږدې شي نو خو په دې طریقه به کول کنه چې هو د ارباب نور محمد د زوی واده چې دا خو په کلونو کې یادېږي نو هغه څنګه یادېده هغه به داسې یادېده چې دوه سوه میخې به لالې کې د ګیر چاپېره علاقه ټول خلک به دعوت کړل او هغوی به هغلته څه یو ورځ نیمه ډوډۍ موډۍ خوړلې او بیا دغه ډم راغلی نو هغه پکې ډول غږولی چمیا راغلی نو هغه پکې چنکاو منکو کړي او بم بروړي دی جولا پکې کپڑے جوړ کړي دی بل پکې دا کړي دی بل پکې دا کړي دی زمیدار پکې غل روړي دا وروجي روړي دی سی روړي دی سی روړي دغه چلو نو دې سره اگزیبیشنزم زیات شو نو بیا به مثلا زه چمیار ما نو ما وداوي چې ک فرض ک خپل عزت او قدرت لکھول غواړي نو خود خپل زوی واده یا خپل لور واده دا شانو ک څنګه چې پلانینه نواب سره کوي نو ما سره چې لږ ډېره کم ځمکه وکنه درې څلور جره به ځمکه به وکنه نو هغه به ما خان سره ګاڼه کا نواب صاحب سره مې ګاڼه کا او که نواب صاحب به پې قبضه کړې وه که نه نو کاغذونو کې خو به وکنه نو ما به کاغذونه بنیا ته یوړه بنیا ته دلته تجارت به چې چا دي بینکینګ تجارت کولو که نه مطلب مینول بینکینګ وو که نه هغې ته به د سودخواره وی که نه
نو دلتا اغا اکثر اندوانو سره دوز ده هونډه ولا کاروبار چکی دغه شانو نو هغه ته کاغذونه یو ډل خپل جیدات کاغذونه به یو ډل کنه نو هغه بل ورک نو هغه بل 5000 روپیا ورک نو بنیا سے بوچ ارباب سے سر گورم لک مطلب گورو ولا کاروبار سے سر گورو نو به هغه ارباب سے منه ازمه کا واغست عدالت مدالت پزیر زکه خو عدالت پیجندو کنه خو لسته بو او یا ورا دغه د 5000 روپیا 1000 روپیا ورک ارباب صاحب دغه شان نو دی با دا چې کم خلک وو نو یو خدا پاور لیسو نو بیا به د روزان ځکه چې دا ویلو جوړه شو کنه اگزیبیشن ویلو جوړه شو نو دا ویلو خو بیا خوریږي کنه نه چې خوریده خوریده نو دی مسلسل قرضدار کیده نو ځمکه لاړه نو بیا د غوایانو بیا یو لاړه نو بیا غوایان لاړل نو بیا ساروی لاړو نو بیا دا لاړو نو بیا دا لاړو نو بل بور سره پاتې نشو بیا مسلسل قرض د خوراک د پاره غسته نو مسلسل به قرضدار کیده نو دا په سلو کې اتیا خلک وو په سلو کې به اتیا خلک قرضدار یو ځمکه به ګاڼه وه کور به ګاڼه وو د څه اخیستو خرڅولو به ورسره څه نه وو خپل هنر به ورځ تر ورځه د هغه ډیجنریټ کیده که دا به د کر کلي هنر لره نو هغه به هم ډیجنریټ کیده که د لرګي کار به کولو هغه هم ډیجنریټ کېده که د کپړې کار به کولو هغه هم ډیجنریټ کېده دغه شان به ورځ تر ورځ دا ډیجنریټ کېده او غربت او افلاس نو بیا بیمارۍ هم راتلې نو هسپتال به هم نه و ظاهره خبره دا ده نو بیا به خپل بچی سکول ته څنګه لېږلی شو مثلا په دې ټول پېښور کې دوه سکولونه وو درې سکولونه وو بلکې یو ایډورډز های سکول د چوک یادګار سره نو هغې کې به داسې د دې بیوروکراسي بچو سبق وای دغه وخت بل و اسلامي سکول نو هغه کې به دي روایتي خانانو مانانو بچو سبقونه وای او بل و گورنمنت های سکول نمبر 1 پېښور سم تاسو ویني چې تیرې کې کنه د جی ټي روډ باندې دا و نو بهرحال اگزیبیشن روانو دا فضول خرچه روان وي خلک دغه کېده سکولونه نه و هسپتالونه نه و بیماران زیات شوې نو په دې کې به د ښځو څه حال وو لږ سوچ وکړئ چې سړی قرضدار هم شي غریب هم شي بې ځمکې هم شي هنر هم بایلي او سپک هم شي هنرمند ته څومره سپک که نه دی خو چا سره په کټ نشو کېناستی دی خو د چوجره کې په کټ نشو غریب کېناستی ها جی د ښځو څه به څه حال وو لکه ګس کوي که نه چې زوی مثلا بیمار پروت دی په کټ خاون دی په مزدوره پسې دلی ته تللی دی یا بمبای ته به خلک تلل بمبای ته بمبای ته تښتېدلی دی قرضې پې ډېرې شوي دي دا چې د کور نه وځي نو خلک ورته ډېر سپک ګوري روزانی حساب سره ورته خلک پې غورونه کوي تصور کته دا داسې درته دغه نه وایم یعنی هایپوتیسس نه دی نه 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 خیالي کیسه نه ده بیخي پریکټیکلی اټ واز هپنینګ تھرو اوټ پښتونخوا 90% 80% خلکو سره روزانه دا کیسه پېښې ده روزانه نو ډیپریشن به نو بیماری به وه نو تکلیف به نو ظاهره خبره هسپتال خو ما ورته وویل چې هغلته خو یو هسپتال نه وو ما ورته وویل سکول د عامو خلکو دپاره نو هغې ته هم خلک د غوایانو ګاډي کې راتلل نو هسپتال به څنګه وو هسپتال خو تصور نه وو نو چې هسپتال نه وو نو بیا به خلکو علاج څنګه کولو او دې پسې بیا راشئ بچي به څنګه کېدل هغه وخت کې علاج دا تصور کی کنه مزه چې دا تاسو تصور کولی شئ کنه د دې خو بچی نشي کېدی ته پته نه لګي چې دا څنګه وي دا خو ډېر ګران چل دی کنه تخلیق خو ډېر ګران چل ښه چې بیا د ډاکټر هم نشته هسپتال هم نشته دوایي هم نشته بیا به څنګه چلو نه روزانه مړ کېدی کنه روزانه مرګ بیا ژوندي کېدل بیا مرګ بیا ژوندي کېدل بیا مرګ بیا دغه شان چل به وکړه خنو عامو خلکو به علاج دسې نه کولو دومره ډیت ریټ یا فرټیلیټی ریټ به دومره ډیر های وو چې د کلي مانیا به ویل دا د خپل انفارمیشن در کوم وایي چې کله به داسې شوه که نه چې دا خصوصا دا یخنی به چې شو یخنی نو مونږ به وایي چې دا پلانې کاکا به مړ کېږي ډنګړی به مړ کېږي ډنګړی به مړ کېږي نو خلکو به مخکې نه ذهن کې تیاری ونیواله کوي چې دینه بنوزي دی خنانه بنوزي دی او بدا سیوا
نو په یخنه کې با دروازه مثلا د کلی آبادو خو کم وي خدای بلس لس پنځل لس پنځل جنازې کیږي دا بچا ویشتل نه یا دا بچا مړکول نه په بم نه لوتل دا به خپل بیمارو د وجنه مړ کېدل دا بم قتل ظاهر خبر ده دا هم قتل دی قتل خو دی خو ادا سي قتل جرح کاری نه ګولای باندې نه په بلس باندې خجی نو بیا به د نورو خلکو علاج څنګه کولو چې ډاکټر نشته اسپتال نشته دوایی نشته سکول کالج نشته میډیکل کالج نشته نو بیا به عامو خلکو علاج داسې نه کولو ښه نو کورونه نشي اپیمین لږ تصور وکړئ دا ګورئ بیخي یا نه سیریس نوټ درته وایم نو علاج به دسو د دې اپیمو علاج به دسو د ټوټکو علاج به دسو د دم درود علاج به دسو د ساختونو تعویزونو ساختونه تعویزونه مو نو ساختونه تعویزونه بچا جوړول راځي خاله کدا سماج مونږه دیس از انتروپولوژیکل سټڈی چې کوم مارته چې انتروپولوژیکل سټڈی څه ته وي دیس از انتروپولوژیکل سټڈی دا د دې ټول نه بغیر ته نه تیر شوی سماج پیجن دیش نو سنې پیجن دیش روان پیجن دیش او چې سماج نه پیجنې نو سماج کې کار نشي کولای لکه اسی به یو تنازه پیدا کی خو لکه کار مار پکې نشي کولای که څه کول غواړي تنازه به پیدا کړي ہے نا نو بیا ورته پلار وی چې بس کین غلې سړیا یو کار دی شروع کو پاغه کې د مرال ټول دشمنه یو کوي کنه نو بیا به ته ظاهره بر فرسټریټ کیږي نو هغه فرسټریشن بیا وی چې سړی وی چې دا مې ولې کول زه ما زه خنیت نه لګیو ما کنه او د دین خو ولا کوم مسئله جوړ شو اني وی دا تعویزونو سختونه بچا جوړ مولایانو به جوړول ناو کمز او داسې خلک وو هغه میاګان بو میاګان بو یا به پیرانو ہے نا سیدان میاګان سیدان کنه سیدان میاګان یو نو سیدان میاګان مون اکثر به سیدان میاګانو کې پیرانو مو ها به ظاهر خبر چې مزارونه به مو دغه به مو دا مزارونه خو په دې هم خوځو خو هم چې د دې خو لکه یو فائدہ و ډیر غټه فائدہ دا وکنه چې دا خزي بلک ډیر خو په چکرم لاړی کنه او مطلب دا زوسم تصور کوم چې دا مزارونه روانول ډیر روان کار وځي کې چلته پارکونه نشته دا سې زیونه نشته چې خلک ورته لاړ شي ماشومان ځان سره بوزي نو خدغه یو ځای وکنه نو چې پیر بابا دې روان کو نو خو خدغه خلک هغه چکر دې روانې کړي بل خو څه طریقه نشته بل بیره کې ورته سوق پارجو 10 وکال کې ورته پارک جوړ نشي زه خپل کلی خبر کوم دا پیخور سره خوا کې نو زه د کورمې سنگ تصور وکم زید وزیرستان سنگه تصور وکما زید ملکند سنگه تصور وکما زید بیا چترال سنگه ته سره خو لا گزاره کیږي بیا زید دیر سنگه تصور وکم خو سه خلق اگر چې یو قسمه دغه کیو پېشه کیو خو اغا لګ د دینه برا او په دې حساب برا او چې لکه زای په کیو اغا میا او سید او مولا نو اغا بیا انټرپریټیشن په خپل کولو دا او ټول سماج صحیح ده دا ټول سماجو اوس راځي چې دا سماج عمدغه شان تقریبا باچا خان او دغه ملګرو پیژندلو څنګه چې موږ باسو کو دي جرګې کولې مرکی کولې ناشتي کولې بحث کولو سټڈی سرکل دا سې کولې چې باچا خان په خپل وی چې ما با تبلغ رات د مولانا آزاد اخبار په کلکتې نه چاپ کېد البلاغ او الکلام نو اخبارات نو موږ با په پشری کلستو نو سټڈی سرکل خو هغه تصور خو نو خو دي چې موږ په پشری کلستو خو سټڈی سرکل شو کنه نو دې سره دې بحث سره چې دا پلانې کار ولې دی دا خلک ولې قرضدار دی دا خلک ولې په اگزیبیشنزم په داسې رسمونو پیسې خرچ کوي چې دغه څه فائدہ نشته څه ګټه نشته فزول خرچي خلک ولې کوي بیا ظاهر خبر چې پایې کې تنازع تربورلای تربولو جنگونو نو پایې کې نور پیسې ځای کېدل دا خلک ولې کې د دې سلار ګدري نو دې څه چلو کو دې داسې تصور ک چې دې بنیادی وجه خو غلامی ده دغه خو بل څه خبره نشته خو غلامانه به ازادي الله تر لاسه کی چې د نن ته توان مندې نو د نن به څنګه ته توان مندې چې د نن ټولنه دي سره وګنډې نو ټولنه به سره څنګه ګنډې نو دې پر ملټي پرپس کار کوي ملټي پرانګ سټریټیجی به نو ملټي پرانګ سټریټیجی سو داس به کې بچي خرڅې دي را خرڅې دي ګاڼه کې دي را کړې دي هغه باندې مې کنفلیکټ شو کنه ملٹی پرانگ سٹریٹجی دا چې کوم سیزن موږ یاد کړ کنه دا غي جوړې ته چې دی ورسېدل نو دی وی چې لومبه کار خدا کو
وړمبې کار مطلب دا ټول په یو ځای روان دا کار نو وړمبې دویم پکې نه و اټ واز آل ټوګیدر سایملټینیس مطلب یو ځای روان و نو جرګې مرکې چې شروع کړې کلی په کلی ګرځېدل ورسره ورسره به خلک ملګري کېدل او د ملګري د خلکو د ملګري کولو د پاره څه چل شروع کړ د صفایي مهم شروع کړ د بارام خان زوی په خپل د خلکو په وجرو ګرځېده او په جماعتونو په وجرو په کوسو جارو به ورسره وا او وجري به د خلکو جارو کولې نغې سر ورسره ځوانان ملګری کېدل به ځوانان ته والا کې چنن نه پس وتا سو د خپل کلی په خپل صفات وي او داسې په دې ټوله پښتونخوا کې نو د زه په ځای چې کم کم ځای کې به خلک راجمع کېدل نو دا غې نه به غونډې جوړولې دا تحریک اصلاح الافاق نه غونډې به جوړ نه تنظیم شو دا مرکزی جرګې سره یو صوبایي جرګه ودا غې صوبایي جرګې سره به هغه وتړلې شو نو بیا به دغه غونډې چې وي دا چې کوم ځای کې به جوړې شو دا غونډې یا تنظیم به جوړ شو هغه تنظیم به ړومبی کار دا و چې هغې دې دلته چې په دې کلي کې څومره د خلکو ترمنځ تنازع او دښمنۍ دي نو دا به عدالتونو ته نه ځي هلته خوارېږي تاڼو ته به نه ځي هلته خوارېږي اسیم دا تاڼې او عدالتونه دا د یو استعمار دي دا د یو قبضهګر دي نو یو خو د هغه استعمار او قبضهګر هغه عدالتي نظام فیل کولو که نه او بل څه کولو چې دي دا چې د وکیلانو د ججانو د مجسټریټانو د ډي سي ګانو د اي سي ګانو د دې د عذاب نو د رشوت خورۍ نه بچ شي نو یو ډېر لوی مهم شروع شو د جرګو مرکو ساقي صاحب لیکلي فضل الرحیم ساقي کتاب لیکلی خدای خدمتګار تحریک هغه وایي چې یو وخت داسې راغی په 1930s 34 32 34 کې چې د ټولې پښتونخوا یعنې د اکثرې پښتونخوا ټوله خو نه شم ویلی خو د اکثرې پښتونخوا تاڼې او کچرۍ شاړې شوې نو ظاهره خبره چې دې سره د انګریزانو ته لږه مسله شوه کنه چې داسې چلو شو یو قسمه بایکاټ هم او خپل خپل کام ګنډل هم دننه را ګنډل هم تړل هم او داسې آسان کار نه دی یو جرګه چې وکړي نو ماغه بدل برابر کی او دا خپل جارو اغیستل کنه مثلا زه جارو والمه او باړې تلاړ شم هلته خلکو له زه جارو کومه دا اسې په ظاهره خو داسې ښکارېږي نه چې دا خبرو کې ډېر خوند کوي خوندناک نه دی دا کوشش ما کړې دی په خپل کلي کې د مېڼو څه پاکولو چې بیا څومره لتی پیږي په دې کومه غاړه به جتل ما کنه پرې خیر ته هم ځي ما وې دغه شان خیږي نه نو خو مثلا نو مونږ خو د ډېر شی مونږ کې داسې اراده خو نه کنه څنګه چې د باچا خان اراده و یا دغه د ملګرو اراده و دی خو لوی قوت ارادي غواړي کنه لوی صبر او زغم غواړي کنه برداشت کول غواړي هغه پر بس عمر خلکو لطیفې کولې anyway. او چې پلار ته روزانه د یو غټ خان ته روزانه د زوی داد هغه راځي کنه چې پلانی اجره کې ملیدلې او جارو کولې ډنګلي ځای کې ملیدلې او کوسه جارو کولې دا بس صورت حال جوړې ده نه کور کې هم تاسو لکه تصور کولی شي بیا یې چې دا رسمونه نو رسمونه د پاره دا چې کمی غونډې جوړې کړې ځای په ځای کنه نو هغه ته دوی چې تاسو د خپل بچو ودونه کوي یا خیراتونه کوي او یا چې تاسو د چا واده یا خیرات ته ځئ نو الب ځئ یا الب کوي چې صرف یو خوراکي پکې جست وان نو ون فود څه ورته وایي ون ډش دا خو دیا سی وی کنه ون ډش وکي کنه کوي نه خو اغیب دا پریکټیکلی لټرلی وک په خلکو باچا خان تر اخیره پورې بیا عادت هم جوړ شي کنه تر اخیره پورې دوه خوراک نه خوړل دا غوسنه خبره ده بیخی لکه تر مرګه پوری بیا دتم جوړ شه لکه بیا ورته صحت کوم فایده وکنه صحت هم خو مثلا 98 years old person was active till the end of his till the last breath لکه دا څه غپ نه ده یو کس هغه 98 years old او هغه تر خيري سا پوری هم اکټیو نو هغه دغه خوراک دوی نه کنه نو بیا دتم جوړ شو نو دا دغه اوس خو فضل شکور بل ځای کې دی خو د فضل شکور پلار فضل غفور هغه مونږ ته وایي غفور مونږ ته وایي داسې وکنه چې زه خو ځوانم د ولی خانم زولې هم کنه نو یې ماسې ډوډۍ موډۍ وکړه بلکې اجلاس شو د پاټه اجلاس وو دا لیټ ران خبره ده لکه کافي وروستنۍ خبره 70s خبره کوله نو مونږ ما چې ډوډۍ به مونږ سره خوري مېلمانه راغلي وو کنه د بلوچستان راغلي وو سند راغلي وو نو ما چې ډوډۍ به مونږ
کو د غرمې ډوډۍ مونږ کو نو بچا خانمو نو ما سو ملګرو سره مشوره وکړه هغه کې ولی خانمو چې بابا لبا هغه کوری غټو چې ورته بابا د کټ کیدو کنه بلته بناستی خلکو سره خبره ترې کوي او بابا سره چې کوم خلک ناشتي کنه نو غیله به ونډې شو کنه خدای لري زنه ملمانه راغلی دي کنه ها لري زنه نو دی په دې خواناستی کنه دا به بابا نیوینی کنه نو دی له وسه مهي مهي ها نه د سر دریاب سره کنه اوس په دغه راغلی دي جوب نه سو کراغلی چلک چمن نه سو کراغلی چلک سر دریاب د مهو خون خوالی کنه وې دا سی موکرل نو چې دا سی ډوډۍ موډۍ او شو نو د دوی دوی چې زما طبیعت خن نه دی لکه دا سی میلمانو ته نه وایګنی چې زه نخرم کنه اسی خپل خلک به بدغه میلمانه بنو غو به چې نه خرم نو دا سی نه خرم وې زما طبیعت خن نه دی د یوسف فضل غفور ماته کیسه کوي چې زما طبیعت خن نه دی کاور ال وروړي کا نو نو نه موډۍ لګوتې یو نړۍ کاوه وته ګینی سبزی مبزی ورته درکړي ډوډۍ لګوتې نو کاوه ما وایې سکله کنه نی بیا چې دا خلک دغه کېده را کېده لاړل ستل راتلل بیا چې می ماته आवाज وکړي خو راشه فضل غفور می ماته وی چې دا سیدا چې کله ستاده پلار مروم کنه ته خپل پلار نه ته پوسو کنه چې کله ستاده پلار مروم او مونږ سره امزولی وو نو زما مور به مالا دو درې پخلی زګه کول کنه چې کدا یو خوخ نشي چې دا بل خوري کدا بل خوخ نشي دا بل خوري دا د ځان لپاره نکوما که زما سترګې نظر مې نه لګي تر هغه پورې کنه خو پوزه خو مې کار کوي کنه نو بوی خو راته کنه نو یې داسې سپک کمه یا خو راشه نن راشه کنه نو داسې بایکاټ یې ونهکړه ده خو به اکثر بایکاټ وکړه د خلکو ډوډۍ نه به پاسېد لا بړو بایکاټ پرې وکړه نه یې خورم کنه چا بلو جوړ ډوډۍ مې وکړه او په ورځې بایکاټ ونهکړه د میلمنو د وجې نه وی دا سی سپک کما چې دا می ټول مر کې هرشي وی نه لګه چې ما مخ ورتلم مخ لنو بیا بم یری دم کنه بهر حال ارز می داو سټایل دا سی د غصې نه ود بچا خان کته نه دی لیدله هغه سټایل ډیر بل شانو مطلب افغان طریقې هم بدلوا هغه غصه نه والا کغه بل شان شیو بس دا هغه جوړ شویو نو ایگزیبیشن از په دې طریقه چې پریکټیکلی امپلیمنٹ کزان مالې غنی خان وی چې زده بادشاہ خان په دې نیم متاثره چې هغه زما پلار وو کده زما پلار نم وې نو ما د پښتنو په تاریخ کې داسې شخصیت نه دی لیدلې په ټول تاریخ کې داسې شخصیت نه لیدلې چې هغه کوم خبره کوي نو هغه عملی طور کوي داسې کس مې نه دی لیدلې چې دا زوی گواہی ورکی کنه زوی گواہی ډېر زوی لور گواہی کنه مونږ ځان ډېر تیس مار خانونو خو زما ځین ته پوسو کوي ابر توی چې څومره اوبو کې مې کنه په زوی گواہی او هغه زوی چې هغه بیخي مثلا خپل یو کیسه لري مثلا دا سیوم نه چې هغه بالکل کمپلاینټ سي کنه چې بیخي باغی کیسه وي چې هغه دا خبر وږي نو بیا د دې باندې ته دې بالکل اخیری دور کې چې کله د خیبر ټی وی سره وګدي مرکه کړو کنه غنی خان اخیری ورځ شپې وي یاری رست وفات شو نو دا د هغه ورځو خبرې دي مثلا د ځوانه یا د بل دور خبرې نه دي اني وے نو دا پریکټیکلی امپلیمنٹ ها بیا دې سره سره چې کله دا غونډې مضبوطې دي مضبوطې دي نو بیا دا چې اوس یو پوره سټراکچر په کار دي مخکې په سکولونو مدرسو کوشش کړو هغه به ځای په ځای کله به انګریزانو روانه کی اجی صاحب سلسله چې کوم شروع شو نو اجی صاحب وسلوال تحریک شروع کو د غتلاړ لکړو تلاړ نو هغه ځای نه کار شروع کړو دلته مدرسې پاتې شوې مکتبونه پاتې شو کنه سکولونه پاتې شو نو د ارګنایز طریقې سره وکړل نو هغه د پر خپل نصاب جوړ کړ د ټولو خپل خپل کیسې دي ها زه تفصیل سره نظم بس تاسو په دې پر خپل نصاب جوړ کړ نصاب کې سو نصاب کې انګریزي او فارسی او عربي هم وا خو پښتو لازمی مضمون او پښتو ذریعہ تعلیم دی کی حدیث او فقہ وا خو سائنس او مشرت علوم او تر ټولو لوی کاری چې کوم کړه وکنه په دې نصاب کې هغه دا و چې ځای کم هنرونه لکه د کډه هنر ترنو کپڑے جوړولو سپلو جوړولو هنر دا چرسې دی سپلای نه دی دا دغه دور سیزن دی ښه دا د بچا خان ورکړه دا خلک واچی تاسو ورته تصویران بیا واسي تصویران هم سبا خبره نه ده کوي خو دا بهال د اغه دور یادګار دی
یعنی بیخی چمیاری خولا پا سکول کی دغشان خطکار مطلب کلالی چست ہوئی کا نا نو دا خطکاریم خولو نن دا ہنرون چکو مو دا کڑای کار دا گنڈلو کار دا سپلو کار دا لرگی کار دا ہنرون بے پا سکول کی خول چو کرسے بسنگ جوڑا ہوئی میز بسنگ جوڑا ہوئی زنگل خوشتا پختن خواہ که خودی نسیزو نجوڑ لی نو دا دی ذریعه سرا یہ پا مخ کے دا گلوریفیکیشن دا سکلز راوستو دا دا سی سکولو چی دا اتمانزو دا کساب کا کازوی دا بیرام خان نوسے دا پا یو ٹاٹ ناستو ولی خان او چکم رستو صدر سے بودا غزوی دا پا یو ٹاٹو احمد کاکا او غنی خان احمد کاکا یتیمو ہم دیو کسبگر زوی احمد کاکا او غنی خان پا یو ٹاٹ ناسو دا نمون ازا کالا ماسٹر عبدالکریم و ولی خان پا یو دا خپلو که ملگری اون سر بینی دا ملگری تیار دیر رستم دیر لدی تلیو دا پا یو ٹاٹ ناسو نو غیر طبقاتی نظام بیدیت ہوئی خان غیر طبقاتی تعلیم دغت ہوئی دلتا ایر روزای سکول کی سبق ہوئی غنی خان و ولی خان و دا غنی خان مہرتاج بی بی دا خور و دری وارای بوت لالتے داخل کن دا ہسٹل انچارج سوکا دا غنی خان دا باچا خان ترور و او دا بورڈنگ سکولو بو غنی خان پا دیم دیر اخ پلے خبر کردی دا وی سنگا بورڈنگ سکولو کھانا چا تبوز وی سنگا بورڈنگ سکولو دا سی بورڈنگ سکولو چکم پوزیبا مسحر پا دا کی سبق دوران کی کلاسونی کی کم پوزو بانی ناس تو بیا ما خام چی راغو نو اغا پوزو بانی لرمانان گرزیده کن لو بلا بلاڑو بیا ما خام راغو اغا پوزو بانی لرمانان گرزیده لرم نو یاو مو سندل رو سندل دا پاسم بستری واچو لغی مانی بودو شو سهر پینزو وجه بیا پاسول This was the boarding school So this was نو دی دغا ازاد سکولو نو دی وطن تا بلا غٹ غٹ خلق ورگریدی تصور نشی کولی لکه زمون خپل آزاد او خپلواک او خپل اختیار سره وطن وینو بیا به تاسو دې کورسونو کې دا لوستل خو بده مرغه داسې ده نه که نه هغې کې تاسو بل څه لولئ که نه بل څه کیسه لوړی anyway دا glorification of trade نو پخپله یې چونکې ټرېډ چې و تجارت او بزنس سکلز خو ما درته ووایي که نه هنرمندي څنګه خرابه کړې وه نو دا خو یې د سکول په ذریعه او په تنظیمي ساختونو کې هغې ته د عهدو ورکولو په ذریعه مرتوی کنه کساب کاکا دوت منزو د انجمن صدر و نو خو صدر سیب چی وو خو صدر سیب و کنه نو صدر سیب خو نو داغو هنرم کنه نو داغ شان دا ٹریڈ چو دی پاره پخپل منده اخلاس کده گوڑی اشنگر کی گنه دیر کی دا گوڑی منده اخلاس کده پخپل تجارت شروع کو زکی چی دا اندوانو سر تڑلی شو نو چی اٹھای خو اندوان کئی ممکلی کیو سم مشور ده خا داو شو بیا سی چلو که دا یو زیر وانو ٹولر سه میڈیا نو پختو کی میڈیا پختنو کی نو پختون مجله اخلاص کا اسم روانه جاری ده 1938 کی 28 کی سوری 28 کی 1928 کی پختون مجله نو هغه پختون مجله دا سی خزی لیکوالانی مرا پیدا کړی الف جان خټک پشان سین بی بی پشان سید بشرا بیگم پشان داسی لیکوالان میرا پیدا کی چی اگر دیر جرت سرا پلا خبر ہو کرا پاگی کی نظمونو پر شکل کی مضمونو پر شکل کی او دا کمال نظمون دا آغا وقت دا علف جان خٹک نظمونو گو رہی دا کمال یعنی دا اسنے چی کم دا دا فیمینسٹ ستاقا دیکھا نا یعنی دا غیر نا یو دس وقت دا ما خواتلی دا او مضمونو دا نظمونو مقابلہ پا کلنا کل پختون مجلی کو لکن باچا خانی چیفی ڈیٹرو نو اگر کی بیڑو میں نام واغستا اگر نظم کمال کړه او یعنی غنظم داسې وکنه چې تاسو سړی انګریزان نو ازادي غواړي او موږ غلامان کړی یو موږ سبق ته نه پریدي نو کړه ته نه پریدي هنر ته نه پریدي یعنی مطلب بس په مهذب جبه کې داسې کنسل کړی و دې سړو دا او هغه به ډو مې نه مغسته و او باچا خان به پاس نو ټیکلې و وی چې زما د دې کرک د دې خور خټک و د کرک د دې خور دغه په نوم بیا رستو ان پی ډیگری کالج جوړ کړل جان خټک ډیگری کالج سمشتا زما د دې کرک د دې خور
زما رونو ته خواست دی رونو ته مخواست دی زما دی کرک دی خور دا نظم په غور سره ولولي او هغه کې داسې کنزل داسې خصه می برابر کړی و داسړي کواله کړو نو یوازې دا نو ویمن پارټیسیپیشن انکریج کو او خپل لوري په خپله ورته ویلې چې د لکانو په سکول کې داخله کړه جرات اوس هم کولی شي څوک څومره خلک به وکړي ما خیال سلو کې به دوه کسان وکړی شي دې جرات باندې به باچا خان ته مخې ته څه نه راغلي تاسو لږ سوچ وکړئ تصور وکړئ څومره فرسټریشن باندې راغلی څومره الزامونه بهتانونه څومره تکلیفونه د جایداد ضبطېدل د ګیر چاپېره خلکو د خپلو تربورانو د خپلو خاندانو د خیل بیخي بایکاټ برداشت کول ځکه چې انګریزان چې کوم قبضهګرونه هغوی خو دغه شان نو ناست که نه حتی یا چې باچا خان په خپله لیکلي دي وایي چې داسې یو سټیج راغی چې د آزادو سکولونو د ډي سي به داسې د آزاد سکولونو سازانو پسې ګرځېده هغوی ته به یې جاب زفر کول او ډېرو تنخواګانو سره برته جاب افر کول یو سټیج داسې راغی چې په اتمانزو آزاد سکول کې ډېر کم استادان پاتې شو لکه یو که دوه استادان پاتې شو نو زه چې دغه ته لاړم بنو ته نو اغل تا اسلم سالار صاحب ناستو نو هغه په مخ کې مې دا خبر وکړه چې لږ پریشانی دا ده چې استادان راته نه ملاویږي که نه وي هغه راته وایې چې زما دوه بچې دي اوس د علیګڑھ نه فارغېږي را روان دي په لاره دي بس دا مې تا له درکړه چې څه ورسره کوې دې سره دا زادۍ راغلي ښه خوبونو مبونو خوبونو سره بل ځای سیلېږي ازادۍ سیلېږي نو دوه بچې وایې دا تاله درکړه مقصوده هغه کې یو مقصود جان و یو بل جان و د هغه بل جان نوم رانه هېر شو یو مقصود جان و مقصود جان راته ځکه یاد دی چې بیا د هغه آزاد هائی سکول اتمانزو پرنسپل و ډېره موده بنو یعقوب جان یې زما خیلې نوم ته غلطېږم نه بهرحال عرض مې دا دی چې داسې صورتحال به را پېښ شو بیا قیدونه بیا یې ړومبۍ ګرفتاري د باچا خان په 1919 کې شوې وه درې کاله قید و او هغه وایي چې مونږ د آزاد سکول هغه وخت کې چې کوم جوړولو په مرحله کې و هغه هغې دپاره مې فوټبال ګراؤنډ جوړولو ښه بیا پښتون رساله راغه آرټس او لیټریچر آزاد سکولونو سالانه جلسو کې به د دې ټول وطن شاعران لیکوالان ادیبان ړومبۍ کار یې دا وکړه ړومبۍ وار یہ تھیٹر نا تھیٹر تھیٹر ڈراما تھیٹر تھیٹر نا یو سٹرانگ انسٹرومنٹ جوڑ کر او دا سی تھیٹر چی پاگی مثلا عبدالاکبر اکبر با دغولی کی جلیا سے با ڈراما ولی کلا او پا اگی کی با ایکٹنگ غنی خان و ولی خان کولو مثلا دری اعتماد چی کما ڈراما دا کمال ڈراما دا تا سیوسم جو گوری نو سترگنو موخ کیزی دری اعتماد دیس او دیس دا تھیٹر سٹریٹ تھیٹر کا پکلو کہ ہم کولو دا آزاد مدرسو پ سالانہ جلسو کہ ہم ہا کولو ہاں دا اغا بی خلق ارگنائز سکول شروع کا او چ بی دا ٹول سکول ناو دا ٹول دا روغ جوڑو تحریک او دا دی رسمونو باندې فضل خرچه دی ختمولو تحریک او دا ٹریڈ او هنرمندان مخ کی راوستل او دا سکولونو دا تعداد زیاتېدو د سلونه زیات شو او دې سره ظاهره خبره ده چې پورا په سماج کې یو غورځنګ هم راغی او سماج کې یو داسې کیډر را پیدا شو چې هغه ایخ پنیغا پولیټیکل مطلب اکنامک ډیولپمنټ مطلب معاشو اقتصادی طور باندې سماج دننه را ګنډل خزی او هنرمند په مخ کې راوستل آرٹس او کلچر په مخ کې راوستل او خپله ژبه کې د سوچ کولو صلاحیت را ولاړول او هغې پره میډیا پیدا کول چې بل سره وتړي دا چې را پیدا شو نو بیا دا وخت و چې سیاسي ازادي ترلاسه کړي اوس ایخ پنې غډغر والی شوه ځکه چې کام وتړلی شه پیوند شه نو بیا 1929 کې دا ایخ پنې غه سیاسي تحریک شو او دا و خدای خدمتګار تحریک 1929 کې 1921 کې انجمن اصلاح الافاغ 1929 کې بیا دا خدای خدمتګار تحریک شو
او بیا 1937 کې چې کوم الیکشن کېده دلته منګریزانو کولو په هغه کې 2/3 میجارټي واغست. ما 1946 کې چې کوم الیکشن و د پاکستان جوړېدو نه یا د تقسیم نه پارټیشن نه صرف یو کال مخکې چې کوم الیکشن شوی و 1946 کې نو هغه کې 2/3 میجارټي و او حکومت دلته جوړ کړی و په 50 کې 35 سیټونه اغستي و. یو میدان هم نه دی پریښی، نه ورته د پارلیمان میدان پریښو، نه ورته جلسه پریښو، نه ورته سکول پریښو، نه ورته د خلکو ښې بدې پریښوې، نه ورته سکل پریښو، نه ورته هنر پریښو، هېڅ څه مې نه پریښو، نه ورته ښځې پریښوې، نه ورته هنرمند پریښو. ټولې دا چې کوم پیټریارکي ماتولو باندې ماتېدو دوه یو یو د ګاندیجي یو خبرې نه زه ډېر زیات انسپایر یم. بچا خان نه خو ظاهره خبره چې انسپریشن ډېر زیات او انسپریشن ورځ تر ورځه زیاتېږي اوسم، خو یو شی چې ما ډېر زیات انسپایر کړي ډېر زیات هغه دا دی چې دا پیټریارکي داسې ماته کړه کنه، یعنی د ښځو د سړو ترمنځ چې کوم تقسیم دی په دې سماج کې دی باندې داسې ګزار وکړه کنه چې دا ګزار زما خیال دی چې دې دپاره خو بیخي یو څوک د بره نه څوک په کار دی چې وي دا ګزار اسان نه و. دا بیخي ایخ په نیغ وکړه او داسې وکړه چې د خپل ښځې په ذریعه، د خپل لور په ذریعه، د خپلې خور په ذریعه، د خپلې ترور په ذریعه دا کار وکړه. هغې دپاره مې ول خلکو ته نه دي ویلي، نو ځکه خو غني خان متاثره و کنه چې داسې څوک کېدی شي چې خبره کوي او هغه کوي هم، لکه دا خو ډېر فرق وي کنه. مثلا داسې خبره کوم په هغه کې کېدی شي 10% باندې زه په خپله عمل نشم کولی، دومره ګران کار دی کنه. تیورو پریکټس کې خو ډېر فرق وي، خو عظمت الله راځي چې کله تیورو پریکټس کې فرق کمیږي ورځ تر ورځې کمیږي، چې څومره کمیږي هغومره ګریټنس وي کنه. بهرحال دا و اوس تاسو وګورئ چې تاسو دې سره ځان څنګه کنیکټ کوئ، کولیم شي که نه شي کولی خدای خبر، یا مونږ یې کولیم شو که نه شو کولی، یقینا نه کولی شو، خو څنګه ځان کنیکټ کوو دې سره. او اوس هم تاسو وګورئ که تاسو مثلا د اختیار خبره کوئ، اختیار مطلب غر او سیند او چینه او بجلی او ګیس، او که تاسو د پدر سره خبره کوئ، که تاسو سماج کې د طبقاتو خبره کوئ، که تاسو د لیک لست او د پوهې د زیاتېدو خبره کوئ، دې ټولو کې یعنی که تاسو د پولیټیکل سیستم خبره کوئ نه جمهوریت خبره کوئ، په دې ټولو کې ډېر زیات لوپ هول شته که نشته؟ شته که نشته؟ یعنی صحیح څه ته وی کنه چې سړی ویږي نه چې واقعي مونږ آزاد مخلوق یو، مونږ خپلواکه مخلوق یو، مونږ په خپله فیصلې کولی شو، نو دا ته اعتماد سره ویلی شي؟ نه شي ویلی کنه، ځکه چې په کومه لاره ځي بیا به ورته شناختي کارډ خایي کنه. او سیند باندې چې څه صورت حال دی، او بجلی باندې څه صورت حال دی، او په غر څه صورت حال دی، او په ګیس څه صورت حال دی، او په هغه ټول تفصیلات باید چې تاسو دینه خبر کړئ ځان چې دا د پښتونخوا کم از کم شپږ اته کیټګریز کې چې کوم وسایل دي دا چرته روان دي، مثلا د هغې نه ځان خبر کوي که نه. اوس چرته روان مطلب دا نه چې چرته روان دي، هغه خلک دي ځان له خدای خوشحاله ساتي، خو د هغې خپلې وسیلې شته، هغه د بل چا په وسیلو قبضه نه کوي. او که فرض که اخلي نو د هغې د یو ترتیب ولټوي، ترتیب مطلب دا دی چې د ورکړې راکړې چې کوم ترتیب دی دې دنیا کې هغه دې ولټوي که نه، چې څومره به راکوي او د هغې بدل کې به زه څه درکوم، دا ترتیب ولټ، دا ترتیب دی که نه. نو مونږ فاشیزم والا خبره نه کوو، نه د شاونیزم خبره کوو، مونږ دا خبره کوو چې مثلا د ګورګورای ګیس دی نو په هغې ول د ګورګورای حق دی، که د سوی ګیس دی په هغې ول د سوی حق دی، بیا د بلوچستان حق دی، ګورګورای ګیس باندې اول د ګورګورای حق دی، بیا پې د پښتونخوا حق دی، د میرانشاه ګیس باندې اول د میرانشاه حق دی، بیا پې د پښتونخوا حق دی، بیا پې وروستو د نور چا حق دی. خو که پښتونخوا بیا نور چا له ورکوي نو بیا ورسره ورکړه راکړه کوي، د چلغوزو ځنګلې دي، زیتون ځنګلې دي، نو د هغې باندې حق د هغه وطن د خلکو دی، د چا چې دا ځنګلې دي. که هغې مثلا ورته د تجارت لارې خلک لټوي، مارکیټونه ورته خلک لټوي، نو د هغې دې ورسره خبره تر وکړي. یا مثلا مونږ وایو چې بجلی 2000 میګاواټه، 3000 نور، 3000 میګاواټه نور، 2000 میګاواټه موجود، دا د دې داسې مرکزي ګریډ ته ځي، نو دا مرکزي ګریډ ته مونږ په یو روپیه یونټ ورکوو، دې ما باندې واپس په 25 روپیه یونټ خرڅوي، نو دا ظلم دی، زیاتی دی. او هغه کې مونږ له صرف 1500 میګاواټه راکوي، مونږ وایو چې زمونږ د کورونو د کارخانو د دې نه زیات ضرورت دی،
خو پریکټیکلی چونکی مارتوی کنه ډیمون نګیر چا پیره دغه جوړ کړی دی چونه جوړی کړی دی او نیشنل گریډ ته وابډه د نیشنل گریډ ته د خامخه لیګیو دغه نرستو پی ډو یو ارګنایزیشن د پښتونخوا کې چې هغه د بجلی جوړول لپاره لا محدود دغه لري اختیار لري هغه پی ډو د الوکیشن په حساب باندې پیسو د ورکړو په حساب ډیفنکټ کړی دی یو قسمه ڈیفنکٹ مطلب دا دی چی غیر فعال ہے مکمل چی یو پور ارگنیزیشن صرف 200 میگاواٹ یونٹ بجلی پیدا کی 200 میگاواٹ بجلی پیدا کی نو خو دنگا نشکن دی دا پی ڈو سلی ریزر میگاواٹ بجلی پیدا کولی شی خوی ڈیفنکٹ کری دا تاسو بیارا شی مادنیاتو تا دا غرون چکم نڑی گی دا چرت روان دی تاسو دلتا دی چرت کارخانی بھی نہیں چرت پروسیسنگ پلانٹ شتا دلتا نو چرت دی دا د زنګلونو لرګي چرته روان دي موږ دا نوې جغل ته دینې زی خو چې اغل ته زی نو خو چې کوم ځای کې مثلا لرګي دې نو خو اغل ته د کارخانه جوړې شي کنه نو هغه خلکو ته دوم فائدہ ورسی به شکا خو د ورک راکړي پیسې هم جوړې شي کوم چې عیني ترتیب دی هغه ترتیب دی اختیار کی کنه دا خبره ښه نو زنګل ښه اوبه اویا فیصد اوبه پښتونخوا ورکوي ټول پاکستان ته اوس په دې کې مونږ صرف دا وایو چې دا کوم چشمه بینک دی کنه چشمه رائټ د اباسین چشمه کې د اباسین خې اړخ چې کوم دی د اغې نیر د لګوچت کې چې اغا د کرک او د لکی مروت او د بنو دا میری آبادی کې د ګنا د چې دا میری آبادی شونده دا فائدہ بچرته کولمبیا ته رسی که اسرائیل ته رسی دا بچا ته رسی پختونخوا ته هم رسی ټول پاکستان ته هم رسی معیشت به زیاتیږي کنه نو دا چشمه رائټ بینک لفټ کینال پروجیکټ چې دی دا د 2010 نه منظور دی الوکیټډ الوکیشن ورته شوی دی خو هغه باندې کار نه شروع کړی نه پوهیږو چې ولې لکه دې کې سب رکاوټ دی خنډ پکې څه دی رکاوټ پکې څه دی یا مثلا د ټانک زم چې دی نو خو تیار دی نو هغه فنکشنل کې ولې نه مثلا څه مسله ده چې د ټانک میری آبادی شي نو چې ټانک میری آبادی شي نو خو د پاکستان معیشت بخه کیږي کنه ښه تاسو راشئ د زمرودو د نفرایټو قانونو ته نو زمرودو غر باندې قبضه وشوه نو هغه بیخي تش کو نفرایټو کرومیټ لګیا دی بیخي تشیږي تاسو کدی واجب په دې ناوګیا په دې لارې ځای یا که تاسو پښتونخوا په هر لارې ځی تاسو وګورئ چې نیم نیم غر ختم شوی دی تاسو د اورګزو غرونو نیم نیمې خوړلې دي لکه د سوات غرونو ته لاړ شي نیم نیمې خوړلې دي خو خبره چرته روان دي د پروسیسنګ پلانټ لري خو فروټ دلته دي مثلا مڼه دلته ده شلتالو دلته دي مارتوی چلغوزې دلته دي غوز دلته دي نور دلته دي نو د جوسو کارخانه شته تاسو لیدلې پروسیسنګ پلانټس دي یا پریزرویشن پلانټس شته نو دا ولې نشته دا مطلب دا ولی نشته کنه ون سٹارٹ سنگ چې دا ولی نشته زما خلې چې دا ځکه نشته چې تفصیل باندې نه زما چې مونږ په خپل هم د دې ضرورت نه محسوس کړي چې څه خبر وکړو څه کیسه وکړو او په دې نوم یریږو چې کدا کیسه وکړو نو خلک مونږ جوړې د پاکستان غدار وګڼي نو باچا خانو دغه ملګری سو پیری غداران کړي نه دي یوازې دا پاکستان نه بربر فرنګیانو سمره پیری کړي دي اوسمر پیری کا فیران کڑی نی دی نو کدی نه یری کی خلق یا دین شرمی کی خلق نو بیا خدا خوشاله نسی تلا سی کی دی تو اس پتہ تیر شوی سلور پینزو کالو کی پوتن خوا کی سمرا بے روزگاری زیت شوی دا آلموسٹ ہاف ا ملین 50 ملین سوری 50 ملین 50 ملین 50 لاکھ خلق سلور نیم زر کارخانی بند شوی سلور نیم زر